اكبر. لا لا كذا لا زرا ولا سبين خان زبرداس غاسي شباش ان شاء الله بالکل بالکل افغانستان زندہ باد رونو تو سپور شما کرا شہید بشما زمین دا پاکستان دے جھنڈے تقدس پہ عمل کرے تاں ہس کر نہیں من آو جڑ زبردست ماشاءاللہ پاکستان زندہ باد پاکستان زندہ باد ورا منګدان نغورو زمنګ د پاکستان زندر کوڅکی منګدان نغورو منګ پاکستانانو منګ انډین دیو ان شاء الله تعالی چې منګدا ورا پاکستان څه مطلب کیا لا اله الا الله الله اكبر زندہ باد زندہ باد زندہ باد الله اكبر زندہ باد زندہ باد لا اله الا الله زندہ باد لا اله الا الله Come on, come on, come on.